د پښتون پلس 2 چینل ګرانو کتونکو ښه راغلاست درته وایم. په دې طریقه سره مو خپل کوتک یا غڼ غټ کلک او اوږد کړئ او ښځه مو خوشحاله کړئ. دغه درې شیان وخورئ، غڼ مو دا لرګي په څیر کړئ او ټوله شپه مو له ښځې سره سیکس وکړئ او ښځه مو خوشحاله کړئ. نو راځئ چې ویډیو کې زده کړو. ګبین راواخلئ او یوه دانه ګازره او یو پیاز به هم راواخلئ. نو وروسته به یې ګازره صفا ومینځئ. کله مو چې ګاجره صفا ومینځله نو تاسو به یې ښه پاکه کړئ تر څو پکې خیری پاتې نشي، که نو بیا مو غین یا کوتک نه غټیږي. نو ګاجره به ښه صفا کړئ او چې کله مو صفا کړه نو راوا به یې اخلئ تر څو ښه وړه وړه یې کړئ. نو مکمله ګازره به پکې نه اچوئ، ستاسو غڼ په 7 ورځو کې کلکه وي. نو تاسې به 7 ورځې دغه کار کوئ. د ګازرې سر او بیخ به پرې کړئ. نو بیا به یې راواخلئ، کوچنی کوچنی به یې وړه کړئ. پیاز به سپین کړئ. کله مو چې سپین کړ نو تاسې په دې طریقه سپین کړئ. باید خپل نری پستوکی ترې واوړي، که غټ پستوکی واوښت نو بیا کار نه کوي. په دې طریقې سره یې سپین کړل لکه زه یې چې سپینوم، تاسو یې ګورئ. په دې طریقې سره به خپل پیاز سپین کړئ او کله مو چې پیاز سپین کړ د پیاز سر او بیخ به کټ کړئ یا پرې کړئ. کله مو چې د پیاز سر بیخ کټ کړ نو ګاجره به راواخلئ، پیاز به ښه ومینځئ، ګاجره به راواخلئ. کله مو چې ګاجره راواخیسته نو وړه وړه به یې جوړه کړئ، خو ټوله ګاجره به نه جوړوئ، لږ لږ به یې وړه کړئ. او کله مو چې ګاجره وړه کړه نو په دې طریقې سره به یې جوړه کړئ ګاجرې ته ګورئ، داسې یې وړه وړه کړئ. کله مو چې په خپلې اندازې سره ګاجره وړه کړه نو بیا به تاسو پیاز راواخلئ. پیاز مو چې راواخیست نو پیاز به همداسې لکه ګاجره مو چې وړه کړه داسې به یې وړه کړئ. او له پیاز وړولو وروسته به تاسو ګبین راواخلئ، ګبین به پکې واچوئ. پیاز به په دې طریقې سره جوړ کړئ. پیاز مو چې په دې طریقې سره جوړ کړ نو تاسو به ګبین راواخلئ. ګبین مو چې راواخیست نو په ګاجره او پیاز کې به یوه کاچوغه واچوئ. نو تاسې به داسې وکړئ. د دې یوازې داسې کار نه دی. نو ګبین به راواخلئ، یوه کاچوغه ګبین به پکې واچوئ. نو تاسې به یې داسې میکس کړئ. اوس یې داسې وګورئ او داسې میکس کړئ تر څو په 7 ورځو کې مو کوتک یا غڼ ښه کلک شي او بیا یې وخورئ تر څو سیکس څخه ښه فایده واخلئ. نو سیکس هم تیز وکړئ او خوند ترې واخلئ. تر 3 ورځو بعد تاسو سیکس نه کوئ. که سیکس مو وکړل نو بیا مو کلک یا اوږدیږي نه، نو تاسې به 3 ورځې سیکس نه کوئ او له هغه وروسته یې 4 ورځې سیکس وکړئ او غڼ مو داسې کړئ لکه لرګی. دا چې کله تاسو داسې میکس کړئ نو وبه یې خورئ، لږ لږ به خورئ، زیات به نه خورئ، کنې بیا مو غڼ یا کوتک پلنیږي او اوږدیږي او کلکیږي نه. تاسو به یې داسې کړئ او لږ لږ به ترې وخورئ. نو په دې طریقې سره خوراک وکړئ. داسې به یې میکس کړئ لکه څنګه چې ما میکس کړ. نو تاسې به یې هم په دې طریقې سره میکس کړئ او لږ لږ به خورئ. داسې وخورئ لکه څنګه یې چې زه خورم. زما غڼ هم داسې دی لکه لرګی، نو تاسې هم د لرګي په څیر کړئ، داسې به یې وخورئ. چې کله مو وخوړل نو له هغه وروسته به تاسو یو ساعت څه نه خورئ، کنې بیا مو زړه خرابیږي او خوا به مو ګرځي او کمزوري کیږئ. بیا به 1 میاشت کار یا سیکس نشئ کولی. سمه ده ورونو،
دا به وخورئ. دا نسخه وه تر څو چې زه تر بلې ویډیو ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږم. تاسې په لوی خدای سپارم. د خدای په امان.